ملګرو په نن ویډیو کې به تاسو ته د یو مشهور ریسلر رومن رنج د ژوند په اړه معلومات درکړم. نو د ویډیو تر پای را سره پاتې شئ او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او پیج فالو کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ته درورسي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. ملګرو تر ټولو مخکې درته وایو د ده پوره او اصلي نوم لیتی جوسف انوی دی. دی د مای په 15مه په 1915 کال کې د امریکا په پنساکولا فلوریډا کې پیدا شوی چې اوس په 2023 کال کې عمر 30 کاله دی. دی د مسلک نه یو ریسلر دی. د ده قد 191 سانتي متره دی او وزن 120 کیلوګرامه دی او سینه یې 250 انچه ده. د سترګو او ویښتانو رنګ یې تور دی. او اوس به راشو د ده تعلیم ته. ملګرو ده په پنساکولا کاتولیک های سکول کې خپلې زده کړې بشپړې کړې دي او په جورجینا پوهنتون کې د ټکنالوژۍ په برخه کې خپلې زده کړې پوره کړې دي. او اوس به راشو د ده کورنۍ او شخصي ژوند ته. ملګرو د ده د پلار نوم سکا انوی دی چې د ده پلار هم یو پخوانی ریسلر و. ورور یې میتو انوی دی چې په 2012 کال کې مړ شوی دی هم یو ریسلر و. دوه خورګانې لري د وانیسا انوی او سمر انوی په نومونو. ملګرو ده خپله په 2014 کال کې د جیلینا بیکر سره واده کړی. د دوی دواړو انډیوال د 2008 کال څخه را روانه وله. یوه لور لري چې په 2008 کال کې پیدا شوې او دوه برګونی زامن لري چې په 2018 کال کې پیدا شوي. ملګرو ده خپله نړیواله لوبه په WWE کې په 2012 کال کې وکړه. د ده استادان د ده پلار سکا او تری افا انوید ول. ملګرو د ده شوقونه فوټبال کول دي او سفر کول دي. د خوښې خواړه باربیکیو یو ډول خواړه دي او د خوښې هیواد استرالیا ده. د موټرو ټولګه کې لمبرګینی، هوراکین، رنج روور، مرسډیز بنز اس یو وی او ټویټا فرټونر دي. او ورسره ده په خپل نوم ډېر ریکارډونه هم ثبت کړي دي. ملګرو د ده ټول کلنی عاید 3.3 میلیونه ډالر دی او په 2023 کال کې یې ټوله شتمني 19 میلیونه ډالر ده. او دای تاسو په ټولنیزو رسنیو کې هم فالو کوئ شئ چې دای د انسټاګرام اکاونټ دی. او دا د 2023 کال نوي انځورونه هم را سره وګورئ. نو ملګرو ویډیو تر دې ځایه و. ویډیو څنګه او په کومنټ کې ضرور ووایئ. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښه شي نو لایک، کومنټ او شیر کول مو هیر نشي. تر بیا د خدای پامان.